د الله تعالی په عشق کې ژړا کول دا څومره لویه نېکبختي ده چې سړی د الله رب الجلال په عشق او محبت کې ژاړي او یا د الله رب الجلال د قهر او د غضب بیریږي ژاړي یا د الله رب الجلال ذکر او اذکار کوي ژاړي یا پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درود شریف وایي ژاړي یا لمونځ کوي ژاړي. څومره لوی نېکبختي ده او څومره د حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم شایسته سنت دی. سنت طریقه دا ده په لمانځه کې الله رب الجلال ته ژړا کول. سنت طریقه دا د قرآن پاک چې کله ویل کېږي د عذاب آیاتونه راسي ژړا کول. د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه لور ده او د ټولو مؤمنانو مور ده حضرت حفصه رضی الله تعالی عنها دا فرمایي چې یو وار رسول الله صلی الله علیه وسلم عبادت کوي عبادت یې ډیر وکړي باره د دې دپاره چې یو څه د خپل بدن هوسا کړي او ملا هوسا کړي. راغی او حفصه بیبي وایي چې زما پر بستره باندې آرام کوي او ملا هوسا کوي. حفصه بیبي وایي په دې وخت کې زما ورور عبدالله ابن عمر صاحب د باندې ناست دی هلته ناست دی د قرآن پاک تلاوت کوي. هغه په تلاوت اخته دی. هغه چې کله دې آیات ته راورسېدی کلا انهم عن ربهم یومئذ لمحجوبون مجرمان خلق به د قیامت په ورځ باندې داسې ولاړ وي چې د دوی او د الله تعالی په مابین کې به حجاب وي او پرده به وي او دوی به د الله تعالی دیدار نشي کولی او د الله تعالی ملاقات به نشي کولی. ام المؤمنین د مؤمنانو مور فرمایي چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم د آیات واورېدی نو بې اختیاره یې ژړا شروع شوه. بې اختیاره یې دا اوښکې پر مخ باندې راتللې او رابهېدلې. دا مبارکه وایي تر داسې وخته پورې چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم اوښکې زما مخ ته راورسېدلې او دا مبارکه بیبي فرمایي زه حیرانه سوم چې پیغمبر علیه الصلاة وسلام په یو تکلیف سو یو درد په عذاب کې چې دومره ژاړي. بیا مې ورڅخه پوښتنه وکړه یا رسول الله ولې ژاړئ څه تکلیف درته پیښ سو؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وایي چې نه. بیا مې پوښتنه ځینې وکړه چې آیا د جنت په شوق کې ژاړئ؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وایي چې نه. بیا مې پوښتنه ځینې وکړه چې دا دومره غم او دا دومره اوښکې دا دومره ژړا دا پر څه باندې کوي؟ د مبارک راته وویل چې انا مشتاق و بی اشتاق. زه د الله رب الجلال محبوب یم د الله رب الجلال عاشق یم د الله رب الجلال سره مې مینه او محبت ته او د الله رب الجلال په مینه او محبت کې ژاړم. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه کارو چې کله به د قرآن پاک پر آیات باندې راغی یا به بل څوک د قرآن پاک پر آیات راغی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مبارکو سترګو څخه به اوښکې بهېدلې. دا هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو سنت دی چې سړی د قرآن پاک سره ژاړي او الله رب الجلال ته عذرونه کوي او الله رب الجلال ته توبهګار سي او لږ د خپل زړه او د خپل مفکورې توجه د الله رب الجلال طرف ته راواړي. په دغه شان باندې نو ډېر روایتونه موجود دي. حضرت ام المؤمنین عائشه صدیقه بریئه رضی الله تعالی عنها فرمایي پیغمبر علیه الصلاة والسلام یو وخت د تهجد دپاره د عائشې صدیقې بریئه رضی الله تعالی عنها په کور کې لمونځ کوي. دا مبارکه فرمایي چې کله به نیت وتړئ متصل به د نیت سره بس ژړا را شروع سوه اوښکې به رابهېدلې. دا فرمایي دمعه على صدره داسې اوښکې به راوبهېدلې چې ځګره ته به د رسول الله صلی الله علیه وسلم پر سینه باندې دا اوښکې راتللې. بیا دا مبارکه فرمایي چې کله به رسول الله صلی الله علیه وسلم رکوع ته ولاړی بیا به ژړل چې کله به محبوب صلی الله علیه وسلم سجدې ته ولاړی بیا به ژړل
چې کله بیا سر راپورته کړي د سجدې څخه بیا ژړل. د رسول الله صلی الله علیه وسلم ټول لمونځ په ژړا او الله رب الجلال ته په عجز او په زاریو تېرېدی. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم لمونځ و او دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د لمانځه حضور و. عائشه صدیقه بریئه فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم په ټول لمانځه کې به داسې و چې کله به د تهجد لمانځه ته ولاړ سو تر هغه وخته به بیا محبوب ژړل تر څو چې بلال راتلی او د سهار اذان یې کولی. بیا دا مبارکه فرمایي ما رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وویل چې پر څه شي باندې ژاړې او حال دا دی چې تا ته رب العالمین ما قبل و ما بعد ګناهونه بخښلي دي. دا فرمایي مبارکه بیبي وی رسول الله صلی الله علیه وسلم راته وویل چې افلا اکون عبدا شکورا، ایا زه د الله رب الجلال یو شکرګزاره بنده جوړ نسم او د الله رب الجلال یو عابد بنده جوړ نسم؟ ګناهونه خو الله رب الجلال ورته بخښلي، خو بیا هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم محبت، د رسول الله صلی الله علیه وسلم عشق دا د الله رب الجلال سره ډېر و چې کله به د قرآن پاک پر آیاتو راغی بیا به ډېره ژړا کوله. الله رب الجلال دې موږ تاسې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه سنت طریقې ته هم برابر کړي یو ځل چې په لمانځه کې او په قرآن کې او په مناجات کې او په دعا کې رب العالمین ته ښه وژاړو او ښه اوښکې توی کړو او ښه په حضور او په خشوع باندې د خپل زړه توجه د رب العالمین طرف ته راواړو، د رب العالمین عبادت ته راواړو او د رب العالمین د رسول صلی الله علیه وسلم د سنتو اتباع ته راواړو.